السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې ټول براتره کورو او جوړ سې. زه میراج الدین شینواری او زلبیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل طرف ستاسو په خدمت کې یم. په نن ویډیو کې به ان شاء الله موږ تاسو مکمل په یوټیوب چینل باندې خبره کوو. یوټیوب چینل څنګه کولی شو یوټیوب چینل د خپل یوټیوب چینل موږ تاسو مکمل سېټینګ کړو، څنګه کولی شو موږ تاسو یو کامیاب یوټیوب چینل جوړ کړو. نو ان شاء الله په دغه ویډیو کې به تاسو ته مکمل د یوټیوب چینل د جوړولو طریقه او د یوټیوب چینل مکمل سېټینګ ټول طریقه به ان شاء الله درخم. خو تاسو دغه ویډیو تر پایه پورې وګورئ، که څه هم ویډیو به لږه اوږده شي خو ویډیو ته زړه مه خفه کوئ، تاسو ویډیو مکمله وګورئ. ان شاء الله تاسو به مکمل د یوټیوب چینل په سېټینګ باندې په مکمل ډول سره پوه شئ. خو د هر څه نه مخکې خورا در نختي وهیله در څخه لرم، که چیرې تاسو زما په چینل کې نوي یاست او تاسو سره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، نو مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل لازمی تر سره سبسکرایب شنه مای تاسو کلیک وکړئ. ها په خوا کې کوم بیل نشان چې روز پاک باندې کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ، په دې سره به زما هر یو نوي ویډیو تاسو ته په وخت سره در رسیږي. زه کوشش کوم چې هر وخت خپلو پښتنو ته داسې ویډیو اپلوډ کړم تر څو تاسو ټول له دې ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ. نو ستاسو ملاتړ غواړم، ستاسو ملاتړ غواړم تر څو زه به انشاءالله مخکې ځم ستاسو ملاتړ سره. نو را درومه ویډیو شروع کړو چې څنګه کولی شو مکمل یوټیوب چینل جوړ کړو، مکمل د یوټیوب چینل سېټینګ وکړو. نو چې کله هم تاسو خپل یوټیوب چینل غواړئ چې تاسو یوټیوب چینل جوړ کړئ، نو بره تاسو کله یوټیوب ته داخل شئ نو بره بدل تاسو په سین ان یا په هم به تاسو خپل لوګو باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې تاسو کلیک وکړو، دلته به تاسو په دی کوم نیم چې روزي یا نیم نیو همداسې ساده دې ځای کې به تاسو کلیک وکړئ. په دې ځای کې چې کله تاسو کلیک وکړو، بره کوم جمع نشان یا اکاونټ نو بره دلته د جمع نشان باندې، چې کله دلته د جمع نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. صحیح ده، سمپلی ساده طریقې سره په جمع نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په جمع نشان باندې تاسو کلیک وکړو، دلته به چیکینګ انفو دلته به تاسو لږ صبر ورته وکړئ. زما انټرنیټ هم لږ سلو دی، زه صبر. نو دلته به تاسو ته ستاسو د یوټیوب داسې خلاصي. دلته به تاسو لومړی په کریټ اکاونټ باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو یو اکاونټ جوړ کړئ او د لومړی اپشن چې دی فار دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې تاسو کلیک وکړو، نو دلته به تاسو خپل لومړی نوم ورکړئ او دویم نوم به ورکړئ. دا اکاونټ نیم دی چې هر ډول نوم ورکوو چینل ته، موږ تاسو بیا په بل ځای کې نیم ورکوو. نو دلته مثلا زه ورته لیکم چې افغان شینواری ورکوم مثلا، یا میراج شینواری، هر ډول چې نوم چې تاسو ورکوئ په نیکس باندې به تاسو کلیک کړئ. فرسټ نیم لاسټ نیم به دواړه تاسو دلته ورته ور داخل کړئ. چې کله دا ور داخل کړو، نو په دې ځای کې به تاسو خپل یوټیوب چینل لپاره تاسو کوم تاریخ چې دی، یا برډے تاریخ مو چې دی، نو انټری وار برډے دلته به تاسو په دې ځای کې میاشت ورته ولیکئ. لکه مثلا دلته ورکم جنوري دریم او 1900 او 15 نیوی کې مثلا څه فائدہ شین. او دلته به تاسو خپل جنسیت ورته انتخاب کړئ او په نیکس باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په نیکس باندې کلیک وکړو، دلته ستاسو څخه یو ایمیل غواړي. خپل ایمیل به یو ایمیل جوړ کړئ، نو ایمیل جوړول چې هر ډول ایمیل تاسو جوړوئ. لکه زه جوړوم افغان ایمیل جوړوم، افغان 123901 4 هر ډول ایمیل چې تاسو جوړولی شئ، جیمیل جوړولی شئ، په دې طریقې سره تاسو جوړولی شئ. په نیکس باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په نیکس باندې کلیک وکړو، دلته به تاسو لږ سب دلته به تاسو خپل سره به دلته به تاسو خپلې مینو باندې کلیک وکړئ. دلته په یور چینل باندې کلیک وکړئ. چې کله په یور چینل باندې کلیک تاسو وکړئ، دلته به تاسو ته ستاسو چینل راوځي، یا به تیار ستاسو چینل جوړ شوی که جوړ شوی نه وي، دلته به تاسو سره صرف پولی کې چې کریټ چینل، په کریټ چینل باندې به تاسو کلیک وکړئ، تاسو سره به چینل جوړ شي. چې کله تاسو سره چینل جوړ شاهي نه وروسته په ایډیټ چینل، په دې ځای کې ایډیټ چینل لیکل شوی، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو، دلته به تاسو د دې چینل لپاره یو لوګو اپلوډ کړئ. په دې ځای کې نو کور فوټو طریقه هم درخم. دلته به تاسو په دې ځای کې چې کلیک وکړئ، په نیم باندې په دلته نیم تاسو چینج کولای هم شئ. غواړئ تاسو خپل نیم چینج کړئ، دلته نیم چینج کولای شئ، چې هر ډول نیم تاسو ورته چینج کولای شئ. دلته ډسکرپشن دی، ډسکرپشن چې هر ډول تاسو مثلا څه په اړه تاسو معلومات ورکوئ، پښتنو ته یو کوم پیغام لري، دلته تاسو ور داخلولی شئ. لاندې دا دوه اپشنان دي، کوشش وکړئ دا دواړه آن ساتئ، که یا دا دواړه آن صحیح دي. ځکه که تاسو دا پاس دغه سبسکرایب هغه بند کړئ، نو تاسو یوټیوب چینل څوک صرف سبسکرایب کولی شي، خو آل دا نور نشانونه چې دی بیا نشي وهلی، یعنی په آل باندې کلیک نشي کولی. او پلی لسټ باندې تاسو کلیک کړئ، ستاسو پلی لسټ څوک نشي لیدلی. نو دا دواړه کوشش کوئ دا دواړه اپشنان آن ساتئ. دلته زموږ ستاسو کار ختم شو، موږ ستاسو یوټیوب چینل په دې ځای کې دومره تیار شو. نو له هنا وروسته به تاسو کروم بروزر خلاص کړئ. دلته به تاسو راشئ، خپل کروم بروزر به را خلاص کړئ.
دلته به تاسو په کروم بروزر کې خپل یوټیوب چینل چې د خلاص کړئ. نو دغه یوټیوب چینل چې کله تاسو خلاص کړئ، د یوټیوب سېټینګ په اړه زیات ملګرو پوښتنه کړې وه. ما نن یو دوه ویډیوګانې شیر کړې وې، هغو ته زیات ملګرو کمنټونه کړي چې یوټیوب چینل سېټینګ، یوټیوب چینل سېټینګ. نو دلته به تاسو فرسټ خبره دا چې دلته به تاسو خپل دغه چې د خلاص کړئ یوټیوب چینل به دلته خلاص کړئ. دلته به پاس سر چې تاسو ورته ولیکئ www.youtube.com، کله دا تاسو کتاب تاسو انټر کړئ او دلته به تاسو خپل ایمیل او پاسورډ د خپل چینل ور واچوئ، نو دلته به تاسو سره خلاص شي. لاهي نوسته په 3 ډاټ باندې به تاسو کلیک وکړئ، کلم په دې کلیک کړئ تاسو به ډیسکټاپ سیټ ته د خپل موبایل به ډیسکټاپ سیټ ته واړوئ. صحیح ده، دلته به تاسو لږ صبر ورته وکړئ تر څو دا موبایل مکمل شکل سره ډیسکټاپ سیټ ته واوړي. نو دلته به تاسو د غزن تر نږدې کړئ، د یوټیوب با ځان ته پسې د کک ډول سره نږدې کړئ. ګوره دومره ما تر نږدې شو، خبره په خپل مینو باندې تاسو کلیک وکړئ. کلم په خپل مینو باندې تاسو کلیک وکړئ او دلته په یو آر چینل باندې تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په یو آر چینل باندې کلیک وکړئ، تاسو به دلته لږ صبر ورته وکړئ. دلته تاسو سره روزي کسټمایز چینل، په دې ځای کې تاسو سره روزي کسټمایز چینل. په دې کسټمایز چینل په شنه خاتمه لیکل شوی دی کسټمایز چینل، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. په دې ځای کې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړئ، تاسو به ډایرکټ سټوډیو ته لاړ شئ. په سټوډیو نه وروسته به چې کله تاسو سټوډیو ته ځئ، تاسو به مکمل شکل سره خپل یوټیوب چینل سېټینګ ته به تاسو لاړ شئ. نو www.studio.youtube.com دې ته به تاسو لاړ شئ. لږ صبر ورته وکړئ، زما انټرنیټ سلو دی. دلته تاسو راولي فرسټ خبره دا چې دلته تاسو کله تاسو راولي، په دې ځای کې چې په دې ځای کې دا دوه آپشنان چې کوم دي، دلته تاسو خپل د خوخي ویډیو ورچولای شئ. او په دې ځای کې تاسو د خوخي چینل کوم ویډیو وي هغه ورچولای شئ. مثلا ته په دې ځای کې په اډ باندې تاسو کلیک وکړئ، مثلا تاسو یو ویډیو د خپل خوخي ویډیو ورواچي، دغه ویډیو ده چې کله تاسو دا ورواچي په دې ځای کې چینل کې غټه تاسو ویډیو ښکاري. سې شو دلته تاسو ویډیو ورچولای شئ. لدې د څه به شروع نور سېټینګ هر څه چې دی کو. نو دلته تاسو سره نور اډ سلیکشن دی، اډ سلیکشن دی. ګوره په دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ، په دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ موبایل، په دې ځای کې تاسو کلیک وکړو. په دې ځای کې دلته تاسو ویډیو اپلوډ، پاپولر ویډیو لایف ناو او فورس لایف ناو، دا تاسو هر څه انتخابولی شئ. او په دې ځای کې تاسو خپل چینل سره خپل دویم چینل په دې ځای کې کولای شئ. په دې ځای کې ډیر زیات کارونه ترسره کوي، تاسو یو یو آپشن چې دی په دقت سره وګورئ. دلته دویم آپشن دی په دې ځای کې چینل په کسٹمایز کې، دویم آپشن دی. دلته به تاسو کلیک وکړئ، په دې ځای چې کله تاسو کلیک وکړئ، دلته تاسو د یوټیوب د پاره دلته لوګو اپلوډ کولای شئ. دلته خپل کور فوټو چې تاسو ور اپلوډ کولای شئ. یعنی یو خبره باید تاسو یاد ولرئ چې تاسو کومه لوګو چې تاسو غواړئ خپل چینل ته تاسو کوم شاته کور فوټو ولګوئ، نو دا به دومره فکسلوي. صحیح ده، 2048 1250 پکسله بس تاسو دا شاته بیکګراوند یا کور فوټو بوي. صحیح شو، دلته تاسو اپ اپلوډ کې ځکه کلیک وکړئ، دلته تاسو خپل لوګو راځي، تاسو هر ویډیو سره په خپل باندې هغه لوګو راځي. لاهي نه رسته بیسیک انفو باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیسیک انفو کې تاسو دلته ډسکرپشن ورچولای شئ. اپ دې ځکه اډ لینک، اډ لینک دا معنی لري ګوره چې تاسو درو خیم ګوره تاسو زما یوټیوب چینل ته راځي کنه. اډ لینک دا معنی ګوره چې دلته انټرنیټ لکس لو ده. ګوره دوستانو، اډ لینک دا معنی د ګوره د خپل چینل ته راځم. خپل چینل ته چې کله رالم زه دلته بر اباو ته راځم. کله چې زه اباو ته راغلم، په دې ځای کې دا کوم لینکونه چې ما چې ګوګل کې فیسبوک اې دی، فیسبوک پیج ما، ټلګرام چینل، یوټیوب او فیسبوک، نو دا دلته اډ لینک د لپاره کارول کیږي. سید اډ لینک ما شکل تاسو کې ګلته تاسو خپل لینکونه ورچول شي، واتس اپ لینک ورچوي یا هم ټوئیټر، انستګرام، هر څه لینک چې تاسو ورچول شي دلته ورچول شي. نو تر دې ځای دا کله چې تاسو په دې کې مکمل سېټینګ وکړه، لا هینر سره تاسو دلته پاس راشه پبلش، پبلش باندې به تاسو کلیک کړئ. دغه څه چې تاسو اپ کړی وي دا به تاسو چینل باندې ولګي او دا به پبلش شي. لدین وروسته به تاسو راشه سېټینګ ته لاندې وړه کونج کې وړه بټن نشان ښکاري سېټینګ، سې دلته تاسو په سېټینګ باندې تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې تاسو سېټینګ باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته به تاسو سره تاسو سېټینګ راوړي. نمره جنرال راځي، خو جنرال نه مخکې به تاسو لاندې چینل دی او جنرال چینل باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې دویم آپشن چینل باندې تاسو کلیک وکړئ، دلته به تاسو د دې دغه د لپاره ملک انتخاب کړئ. ملک کوشش وکړئ، انډیا انتخاب کړئ یا جرمنی انتخاب کړئ یا هر یو تاسو انتخابوي هغه انتخاب کړئ.
ادلته کی ورډز ورکې 8 کی ورډز ورکې او دلته په دې دوه اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ چې کله په دې باندې کلیک وکړو نو دلته نو اډز نه دا انتخاب کړئ سیده دا دوه اپشن تاسو ورته انتخاب کړئ او دلته تاسو خپل سبسکرایب پټ کړئ سبسکرایب به تاسو پټي او دا خاني هم داسې وګوره تاسو ورته ګوره ملاهینو رسته تاسو بیا دې ځای ته راشي دې ځای ته چې کله تاسو رااله دلته تاسو خپل یوټیوب چینل چې دی وریفای کولای شئ اني بل باندې به تاسو کلیک وکړئ تاسو یوټیوب چینل به تاسو سره وریفای شي دا سېټینګ دومره هوښو هین روسه به تاسو راشه دلته سیو بټن ته په سیو بټن باندې و تاسو کلیک وکړئ ترڅو دا تاسو سره سیو شي سیده کله چې دا سیو شو دلته تاسو سره مونټایزیشن را درومي دلته مونټایزیشن په ډالر نشه مې تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو سره مونټایزیشن راوړي دلته تاسو سره کوم پارټنر پروګرام چې دی دا به تاسو ور پورا کوي نو دلته پاس تاسو سره وزي پلی لیست په پلی لیست کې به تاسو کلیک وکړئ پلی لیست به دې ځکه پلی لیست تاسو غواړئ چې د خپل یوټیوب چینل لپاره کوم پلی لیست جوړ کړئ نو دلته تاسو پلی لیست هم چې دی جوړولای شئ نو دلته پلی لیست باندې ما کلیک وکړو نو دلته به تاسو سره پاس روزي چې نیو پلی لیست ګوره دې ځکه تاسو سره وزي پلی لیست ګوره دلته پاس ځکه تاسو سره واته نیو پلی لیست ته نیو پلی لیست باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به خپل پلی لیست لپاره نوم انتخاب کړئ یا ټایټل به ورته ولیکئ لکه مثلا ټیکنیکل ویډیو دي سیده ټیکنیکل نو دلته به تاسو ورته ولیکئ ٹیکنیکل او دا به تاسو ورته ولیکئ او دلته په کریر باندې تاسو کلیک کړئ تاسو سره به ستاسو د یوټیوب چینل چې دی پلی لیست جوړ شي او نو دا د یوټیوب چینل په باره کې مهم د سېټینګ مهم اپشنان چې ډیر زیات ضروري وو چې ما درته وړاندې کړل تر بیا مو په لاس پارم